د اوس بلډونګ په اړه خبره وه چې که څوک فرزان ډولډونګ ولري هغه اوس بلډونګ کولی شي کنه، نو هغې په اړه مو نه، ویل. اتس کوم که څوک دلوم ولري، که هر شي چې څوک ولري هغه ته هیڅ مشکل نشته. اوس بلونګ هر یوازې څوک کار ولري. ته ځان عمل. ما خپل دلوم درلو دی، په هغه دلوم باندې ما اوس بلونګ شروع کړی. او اسناد سوال ته هیڅ دا مشکل نشته. یعنی هغه کېږي ملاتړ کېږي، څوک چې اوس بلډونګ کوي ام ورته بیا د دولت اهمیت او ارزښت ورکوي، په خو خو ډیپورت و دی، ډیپورت نه هم نه خلاصېږي نه او نه هم په ټولنه کې اعتبار لوړي کې او د ادغام لپاره دلته انټیګریشن لپاره بیا ډېر ښه دی. یو آینده کې که بیا اسناد ترلاسه کوي، مثلا دایمي اسناد یا طبیعت د جرمني دغه لپاره ورته ډېر ګټور دی، په لږ وخت کې ترلاسه کولای شي، نو دې ته ورته ډېرې ګټې لري او ډېر مهم شی دی اوس بلډونګ. زه خپله چې تقریبا 2 کاله 2.5 کاله چې زما دلته په جرمني کې تیر شول، زما چې کم دا د ازول انتخاب دی هغه رد شو، اون ګلټي رد شو، د همیشه دپاره رد شو. نو یوه میاشت وخت ما ته راکړي چې په یوه میاشت کې زه باید ځان وباسم. نو فایده د دې اوس بلونګ دا ده چې زه په اوس بلونګ کې وم، ما دستي د اوس بلونګ انتخاب ورته وکړي، عریضه مې ورته وکړله. دا د اوس بلونګ په خاطرو باندې، مثلا په وجه باندې زه دلیل لاندې په جرمني کې پاتې شولم. هغه بیا داسې خپل دی یو قانون لري چې څوک اوس بلونګ کوي هغه بیا دا اوس بلونګ وخت د المان دولت دی ترکي، او دا اوس بلونګ بعد 2 کاله کولای شي چې ته کار وکړي، دا هغه اجازه درکوي. په دې وخت کې څونه وخت تیریږي، مثلا سړی زیات په المان کې هغهونه مثلا تا ته دولت یو عزت درکوي، په دولت کې ستا مثلا یو درجه پورته کیږي، ته ټیکس ورکوې، کولای شي چې دغه بعد بیا ته دایمي ته یا هغه د جرمني اسنادو ته عریضه وکړي. بالکل. او ډیره مننه، مننه ژوند دی دی چې راغله او دوستانو ته د معلومات ورکړل. بیا هم دوستان که پوښتنې لري، خو لکه چې یا ممکن د مایک مشکل وي، ځکه موږ ویلي وو چې کمپیوټر کې وکاروي دا شان بیا مایک پرانستل او بندول او یا ویډیو کې راتلل دا شان بیا ډېر اسانه کې، خو ځینې دوستان ټلیفون کې وصل دي. بیا هم نور موږ به معلومات ورکوو کوم چې اړتیاوي ورته، که چیرته څوک غواړي اوس بلډونګ وکړي د اواله سره، او مثلا د عمر لوړ وي، مکتب ته نه وي برابر، د هغوی لپاره بیا څه چانس شته؟ داسې کوم حد هم لري د اوس بلډونګ کړل د عمر کچه؟ نه نه هیڅ مشکل نشته. که چیرې یو سړی د 60 وي، د 70 کال وي، په هغه پورې هیڅ مربوط نه لري، هیڅ مشکل نه لري. هر وخت کولای شي، هر وخت کولای شي. صرف اکثره داسې دي، په اکثره کمپنیانو کې مثلا ته ځې ډاکټر ته، یو ټیسټ کوي د سترګو، د اعصاب، ستا کوم چې د بدن پښې لاسونه زړه هغه ټیسټ کوي چې هغه دي فعال وي، هیڅ مشکل نشته. صرف دا دي مثلا باید سړی وویني، سړی لیونی نه فعال کار وکړي صحیح، بس صرف دا دي چې دا دي. او بل دا دي کوم چې اوس بلونګ کې بعد خامخا د یخچال په کار کې لیسنس ته ډېر زیات ضرورت دی. باید هر څوک چې دا اوس بلونګ وکړي لیسنس باید ولري، یا مخکې ولري، یا باید اوس بلونګ چې ختم شي، د اوس بلونګ در ختمېدو پورې باید لیسنس ولري. او ځکه چې که غواړي کار وکړي مختلفو ځایونو ته بځي کنه، و زموږ کار څه دی؟ موږ په کمپنۍ کې کار نه کوو، یو ورځ یو ساعت نیم ساعت هیڅ وخت موږ په کمپنۍ کې نه یو، موږ نور شرکتو ته ځو، په خپل شرکت کې موږ هیڅ وخت نه یو. صرف سامان راخلو یا یو ترمینی یو کاری د صاحب کار سره کمپنۍ ته ځو، شرکت ته ځو، هغه بعد موږ خپل شرکت سره هیڅ کار نه لرو. ته خپل موټر لري یا شا مهرباني او زه ته دوام ورکړه. تا ته په کمپنۍ خپل چاوس په لونګ خلاص، او اکثره کمپنیانو کې زیاتره کمپنیان چې په دوام یا په دریم کال کې تا ته موټر درکې، کچیر ته په خپل کار کې شې، تا ته په دوام په دریم کال کې کم زیاتره شي، په څلورم کال کې تا ته موټر درکې، په موټر کې ته هر څه سامان لري، ته ځې مشتریانو ته دا غو کارونه ورکې. او
فكم سي اوس بلدونغ ختم سي دا غا بعد مجبوره مكلف اي تي تبعت ليسنس ولا ري ولا شي دا اوس بلدونغ ختم سو اغا بعد تخبل مثلا شخص تخبل او كاريغري كاريغر بعد موتور ولا ري او ولار سي مشتريانو كم يخشالون يا يخدانون خراب يا غبا درجول كي دا دير ضروري دا كچيري څوک تا ليسنس ونه لري بیا معاش دي معاش بیا نه زیات مثلا اکثره کمپنیان دي هغه مثلا دا دي وست معاش ته بس سات باندې دولس یا دیارلس یا څوارلس یورو دي ک ليسنس ولري بیا دي معاش پورته دي ډیر دلته خو په جرمني کې عموما هوا یخه ده، په کورونو کې د ایر کنډیشن چې ورته وي ای سي ډیره نه کاریږي کنه. تاسو چې بیا کار کوئ، تاسو د موټرو لږ جزئیات کوار کې مثلا د ورځني کار دی چې سهار وځي څه ډول کارونه کوي، چیرته ځي او څه کوي، دغه په اړه لږ کیسه یې وکړه. زموږ دا کم دی چې دا د کور مخکم دا یادونه وکړه، دا کم چې په کورو کې خلک د ګرمۍ لپاره یخچالونه لګولي ایر کنډیشن چې ورته وایي، دې ته موږ شخصا هیڅ ضرورت نه لرو، نه دا زموږ په بخش کې دونه معتبره ده یا دونه ترجیح موږ دې ته هیڅ نه ورکوو. اصل چې دی مخکې یادونه وکړه، شفاخانې دي، غټې نور شرکتونه دي چې په دې مثلا لکه عباس اگنتوا، گنوسن شفا بند، نور ډېرې غټې کمپنیانې چې دا کوم هر ځای چې تاسې کوم دفترونه وینئ، یا نور چې کوم د خیمي کوم فابریکې دي، دا ټولو کې د یخچال ډېر غټ غټ ماشینونه دي چې په هغه کې منفي شل، منفي 22، منفي تر منفي 15 درجو پورې موږ مثلا ماشینونه لرو. او بیا کوم چې د کوم اشپزخانې دي، په هر بخش کې چې اشپزخانه ده، په هغه هر اشپزخانه مثلا درې څلور یخدانونه لري، صفر در 15 درجو پورې، او کم چې دا غوښ دي یا نور کم خوراکي مواد دي هغه باید په منفي 14 تر منفي 22 درجو پورې باید دا په هغه کې پراته وي. دا کم یخدانونه چې یخچالونه کم ماشینان چې دي کلټ ورته وایي، دا باید یخ سي. که چېرې دا یخ نه سي، دا چې لس درجو منفي لس درجو ته هم راسي، دا خرابیږي. دا باید آخري درجه باید تر منفي 14 کم را نسي، منفي 14 تر منفي 22 پوري. مطلب زه سهار د دې کور ته موږ اکثره وخت چې کوم زموږ د مشتریانو ته ځو، یوه ورځ یا یوه تا 15 ورځې مخکې د دې سور معلومات موږ ته په ولېږي، په ایمیل کې راته راځي. هره کمپنۍ مختلف حساب و کتاب لري. سهار ورو ته په کوم ورځ ګورې چې اوکې نن کوم مشتری ته ځم، په کوم ځای کې زه پلان کړی یم، هلته ځې، یا چې دی یو نوی ماشین هلته جوړې، یا یو یخدان دی، یخچال دی، یا یو اکثر شخصي خو موږ زیات کار نه کوو په کمپنیانو کې، که مثلا په دفترو کې د هغه د ایر کنډیشن چې دی هغه ور نصب کوو، یا مثلا خرابي ولري هغه ور جوړوو، یا مثلا فل یو په کال کې اکثره ماشینان شپږ میاشتې یا په یو کال کې باید صرف هغه کرد وکتل سي، خرابې لري، فلټر یې خیرن دی، هغه باید پاک سي. دغه کارونه دي. مثلا هره ورځ تک مختلفو انسانانو ته په مختلفو شرکتو ته ځي. او بیا په ټیم کې یو کس وي که نور کسان هم درسره وي؟ زه خپل زیاتره چې دی په اول وختو کې چې ما کار شروع کړی و، دوه کسان به وو، او اوس زیاتره وخت زه یوازې یم. مثلا بیا څوک کم چې زموږ په کمپنۍ کې اوس موږ درې دانې کسان لرو، هغه اوس بلډونګ کوي، نو هغه کې بیا اکثره وخت یو زما سره سره یي، مثلا کومکي هغه بیا هم کولای شي چې دا کار زما سره زده کړي او هم کومک را سره کوي.